طالبانو یو خبر واورئ، یو حسد ده، یو غبطه ده. حسد دې ته ویل کیږي چې الله پاکه دا نعمت دی چې په زید کړی ده، دا نعمت له ده نه زوال کا او دا نعمت ما ته راکه، دې ته څه وایي؟ حسد. او غبطه دې ته وایي چې ته په زید چې کوم انعام الله کړی ته داسې وایې یا الله پاکه دا انعام دی چې په ده کړی، دا انعام له ده نه ده ته دې چې ورکړی ما ته هم الله راکه، ده نه یې اخلمه. دې ته طالبانو غبطه او تنافس هم ورته وایي. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ابن حجر وی دې ته منافسه وی. منافسه دې ته وی رغبت چې چا باندې الله نعمت کړی ده ته داسې وایې چې الله ده ته چې کوم انعام کړی ده ما ته هم راکه، دې ته منافسه وی. الله قرآن کې وی وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ابن حجر وی او هغه کې حسد الله به وی ولا تنافسو، تاسې تنافس مه کوئ، یعنی حسد مه کوئ چې الله هغه نعمت دی چې ده ته ورکړی ده نه زایل که ماتې راکه. نو دلته طالبانو غبطه ذکر ده. مطلب دا د طالبانو د امام بخاري مقصد داسې ده. څومره ښه مقصد ده. امام بخاري داسې وایي ای طالبانو غبطه وکئ، تنافس په علم و په حکمت کې وکئ، رغبت وکئ. قرآن څه وایي؟ وفي ذلک فلیتنافس المتنافسون. رغبت دی وکړي، رغبت کوونکي شوقمندي سي، مینه دې ورسره وکړي. له چا سره دې وکړي؟ امام بخاري دلته وایي له علم و له حکمت سره. طالبه مسلمانه هغه څوک چې علم سره مینه لري داسې چل وکړه، د علم سره غبطه وکړه، یعنی معنا د دې غوښتنه وکړه چې الله پلانکي ته د علم ورکړی ما ته هم راکې، یا الله پاکه پلانکي ته د حکمت ورکړی ما ته هم راکې. د دې غبطه وکړه او د دې تنافس و رغبت ولرئ چې الله پاکه پلانکي ته د علم ورکړی ده، ته هم رغبت و مینه ولره، الله به تا ته هم درکړي. انسانان طالبانو ډېر لوړ استعداد باندې الله پیدا کړي دي. انسانان څه رقم ته چې واړوي هغسې انسانان تربیت کولی سي. علت دا د طالبانو چې مونږ غبطه فی العلم نه ده کړې. مونږ داسې نه دي ویلي چې ای انسانانو راځئ مونږ غبطه په علم کې وکړو، په حکمت کې وکړو. پلانکي ته چې الله علم ورکړی ده زم شوقمن سم چې هغسې عالم سم، زم شوقمن سم چې هغسې حکمت ځان ته کم. د افغانستان خلکو نن طالبانو غبطه او د دوی شوق او رغبت نن څه شي ته ده چې زم هغسې کرکټي سم. په ټوله عربي نړۍ کې ځوانان نن طالبانو په دغه فکر باندې دي چې زه څنګه فوټبالر سم. ټوله عربي نړۍ کې خصوصا په دا هغه کې څه ورته وایي جزیرة العرب هیوادونو عربیو کې ټولو ځوانانو د عربو رغبت و مینه دې ته ده، غبطه او تنافس دې ته ده چې موږ ته الله څوک پیدا کړي. داسې فوټبالر سم لکه هغه د دنیا مشهور فوټبالران غوندې. رښتیا ووایي طالبانو د علماو څومره کمی ده، علماو د خپل رعیت ته څومره کار کړی ده. نن په افغانستان کې د مدرسو د طالب نه پرېږده که نه دی سره نن په ځوان نسل کې فکر وکړئ، خصوصا هغه ځوان نسل چې په بازارونو کې دوی نه که پوښتنه وکړي رغبت دې څه شی ده، داسې یو ځوان ودره ورته وایي څنګه غواړي چې الله څنګه درنه جوړ کړي یا پلانکي کرکټي غوندې. رغبت څو که نه طالبانو دا د چا د وجې نه؟ د علماو د ذوق د وجې نه. دا طالبانو بعیده مه بلئ چې نن د هند په وچه باندې اسلامي امت نشته ده، هلته اسلامي حاکمیت نشته ده، هلته علما بېغوره پاتې سول، خپل منځي اختلافاتو دې ته ورسول چې د هند په وچه باندې 900 کلنه لوی امپراتوري نن ونړېدله. یو ورځ به طالبانو د کابل و د افغانستان و د پاکستان و د ایران په مځکه باندې اسلامي امپراتورۍ نه وي، الله دې نه کوي. که علما داسې بېغوره ول، که علماو ته که پیسې ورکړي دې طالبانو خدمت کوي که نه کوي، الله پاک د رښتینې علما را پیدا کړي چې د دین درد ورسره وي. دا ټولنه دې ته متوجه کړي لکه امام بخاري رحمه الله چې عنوان کړي تنافس وکئ، غبطه وکئ، رغبت وکئ په علم و په حکمت کې. ولې ځوانانو نن عصر کې رغبت د چا سره ده؟ چا سره د طالبانو نن رغبت؟ قسم په الله که د بل چیز سره یې کوئ نه منئ، راځئ زه به دا د چهارسیه بازار ته د سره لاړ سم، 15 ځوانان به ودرو، پوښتنه به ترنه وکړو. داسې څوک دې پوښتنه تېر وکړي چې ملا نه وي، داسې ورته څوک غواړي چا غوندې سي. یو به په دې پیدا نه کړي چې د علم راغب و تنافس هغه اسلامي ټولنې ته ذهنیت کې چې دی هغه شی رغبت کوي، علم دین او اسلام دا رغبت نه کوي. چا دا په ذهن کې ور واچول؟ دښمن ته څه بلا وهلی؟ واک لري، پیسې لري، لاسپیکر لري، رادیو لري، تلویزیون لري، د دعوت لاره دې بنده کړې ده، څه در باندې سوي دي؟ پوهېږئ خو طالبانو که نه چې موږ څومره کار کوو؟ تاسې طالبانو درد به هلته پیدا سي چې دغسې ټویټر فعاله کوي. ویې ګورئ
چې د الحاد د فکر خلک څومره په ډېرېدلو باندې دي ځوانان. یعنې دا مې درته ویلې چې دا نن سهار مې ولیده که نه د سپي سره یې تشبیه ورکوله. دا کافر مطلق د طالبانو ده. او که دی په دې پوه سي زه فکر نه کوم چې دی دا نشر کړي، خو پوه کړی چا نه ده. بس لا یشعر کافر د مخکې امام بخاري یو باب کېښود. سړي نه داسې قول و فعل صادر سي چې دی پوه نه وي چې دا کفر ده، په هغې باندې د اکثرو علماو رایه دا ده دا مطلق کافر د طالبانو. نو دا د امام بخاري رحمه الله مقصد